الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. مؤمنان ورونو، الله سبحانه وتعالى خپل عظیم کتاب قرآن مجید کی خپل نازولی محبوب پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته فرمایي وای د ما حبیب اعلان وکړو بندگانو د ما کی چې آیا برابر دي هغه کسان چې هغه علم لري او هغه چې هغه علم نه لري او بی علم دي. استفهام انکاری د هیڅ کله دا سره برابر نه دي. بناءً د همدغه علم د قیمتو د ضرورتو د اهمیت په بنا باندې زنن د امام بخاری رحمه الله یو صحیح حدیث د سره شریکوم او تر دې عنوان لاندې باب تعليم النبي صلى الله عليه وسلم أمته من الرجال والنساء مما علمه الله ليس برأي ولا تمثيل. دا حدیث امام بخاری په خپل سند سره ستر حضرت ابي سعید خدری رضی الله تعالی عنہ پورې رسیدلی دا ذکر کړی دا او د حدیث شماره د 4993 حضرت ابي سعید خدری رضی الله تعالی عنہ فرمایي وجاءت امرأة الى رسول الله صلى الله عليه وسلم. یو صحابیه بی راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فقالت یا رسول الله عرضی وکو ای دی الله رسوله ذهب الرجال بحديثك یوړل نارینهو د تا د حدیثو برخه یوړه او د تا د علم لویه پنډه او برخه یې واخیستله نو فاجعل لنا من نفسك یوما ناتیک فیه نو مقرره کړه موږ ته له خپله لوري یوه ورځ چې موږ تا ته راځو په هغې ورځ کې تعلمنا مما علمك الله او تعلیم راکوې ته موږ ته راښیې موږ ته هغه څه چې الله تا ته ښودلي دي او تا ته یې درکړي دي. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایو اجتمعنا فی یوم کذا و کذا فی مکان کذا و کذا. جمع سیا په پلانی پلانی ورځ او په پلانی پلانی مکان کې. فاجتمعنا راوی مبارک فرمایي چې دا بیبیانې به سره یو ځای کېدلې فآتاهن رسول الله صلی الله علیه وسلم او تشریف په ورته راوړ رسول الله صلی الله علیه وسلم فعلمهن مما علمه الله او ورښودل به دوی ته هغه څه چې الله درته ښودلي وو. دا حدیث مبارک چې امام بخاری را نقل کړی په خپل صحیح جامع بخاری کې موږ مسلمانانو ته د اناسو د تعلیم لپاره داسې سرمشق مشعل راه نمونه او الګو ده لکه د ذکورو د تعلیم لپاره چې د اصحاب صفو حدیث مشعل راه ده. موږ که د تعلیم د ذکورو د نارینهو د مدرسې اساس پیښوو د اصحاب صفو حدیث را پیښوو را مخته کوو نو دغه حدیث مبارک همدارنګه د اناسو د مدرسو او د اناسو د تعلیم لپاره همدغسې مشعل راه ده. بناءً د اسلامي نظام مشران او پکې موجودو او حاضر علماء کرامو ته لازم ده چې د اسلام سمه او رښتونې ترجماني وکړي. هر څه چې حقایق دي هغه حقایق ووایي، د خپلو مناسبو د خپلو منافعو د حفاظت لپاره خدا نخواسته کتمان حق را څخه ونیسي تر څو داسې ونیسي چې د قیامت په ورځ اخرسو ګونګیان شیاطین راپورته کیږي.
او یا د حق نه ویلو په واسطه باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم له پیروي څخه محروم پاتې یو او رسول الله صلی الله علیه وسلم را څخه بیزاره یو، یا د کوثر له نعمته محروم یو، نور مؤمنان ورځي او د کوثر اوبه څښي او موږ د دې دنیا د متاع په وجه باندې د رسول الله له ملاقاته په کوثر باندې محروم پاتې یو. یا د دغه حدیث مصداق جوړ شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اکثر منافقی هذه الامه قراؤها، زیاتر منافقین د دغه امت یعنی د ما د امت رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي قراؤها، هغه په لفظ قاریانو، په لفظ عالمانو او عنواني ملایان دي چې نوم یې د عالم او د ملا او د شیخ الحدیث او د قاري او د شیخ القرآن ده، او هغه القاب او هغه مناسب ټول صرف او صرف د دنیوي امتعاو دپاره وسیله کړي او ذریعه کړي. نو دوی هم د عقیدوي منافقینو په شکل باندې العیاذ بالله برخورد کوي او رویش لري. که څه هم دلته له منافقینو څخه علمای کرام فرمایي چې منافقینی عمل مراد دي، چې په عمل کې منافقین دي، خو دا د عمل منافقت هم یو لویه نقصه ده، الله عز وجل مو دې وساتي. او دا تشبیه لغه عقیدتي منافقینو سره هم یو عظیم خساره او خسران ده، الله مو دې وساتي. دا حدیث امام احمد ابن حنبل رحمه الله په خپل مسند کې، بیهقي په خپل کتاب کې، طبراني په خپل هغه کتاب کې دا حدیث را نقل کړی دی، عبدالله بن عمرو بن عاص رضی الله تعالی عنهما روایت سره. نو الله مو دې له داسې ذلته او له داسې رسوایي وساتي. بناء تعلیم د اناسو په کتاب الله ثابت ده، په سنت رسول الله ثابت ده، په اجماع د امت باندې ثابت ده، او په عقل او په قیاس باندې ثابت ده. هیڅ دلیل د دې نسته چې علم دې نه کیږي. خو هو موږ باید دومره تمیز او تفکیک خو ولرو چې تعلیم علم حاصلول دا بې حیایي، عریاني، فحاشي او اختلاط نه ده. بې حیایي، عریاني، فحاشي، اختلاط عظیم عظیم منکرات دي. که څوک روا بولي کافر ده، مرتد ده، له اسلامه وتلی ده. او تعلیم فرض ده. موږ د تعلیم د بندش لپاره د بې حیایي او د عریاني دلایل پیش نه کړو، او په موږ باندې لازمه ده چې د یو جامع اسلامي نصاب تعلیم په لرلو سره د خپل راتلونکی نسل تربیه کړو، او په یو ممتاز مکمل اسلامي چاپیریال کې، د حیا په چاپیریال کې، د عفت په چاپیریال کې د تعلم او تعلیم زمینه مساعده کړو. دا حتمی ده چې اسلامی نظام په تعلیم او تعلم کې تر ټولو نورو غیر اسلامی نظامونو پیش قدمه او پیشګامه ده، بالخصوص د اناسو په تربیت او په تعلیم کې. ولې هغه داسې یو قشر طبقه ده لکه په حجة الوداع کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغو په باره کې اهتمام بیان کړی، اعلان کړی ده چې هغه اغلبا له دې نعمته محرومیږي، د محیط په وجه باندې، د عنعناتو په وجه باندې، د چاپیریال په وجه باندې هغه له دې نعمته محرومیږي. نو بناء د اسلامی نظام توجه به تعلم و تعلیم ته تر ټولو نورو غیر اسلامی نظامونو بالخصوص د اناسو تربیت و تعلیم ته ډیره زیاته وي. موږ خپل راتلونکي نسل که هغه ذکور ده که اناس
دا باید د اسلام داعین وروزو، نه له دین سره او له اسلام سره عقدمند. موږ د اسلام د دښمنانو ته او د اسلام په ضد باندې دسیسه‌کارانو ته دا چانس ورنکو چې مثلا د یو میلیاردر په واسطه باندې هغوی اشاره ورته ورکړي د موږ نجونو ته هغه بورسونه راولېږي، د تعلیم بورسونه راولېږي، او بیا یې موږ مخنیوی وکړو. او باید د دغه ډول دسیسو مخنیوی وسي. دا د اسلامي نظام فریضه ده. د هغو نقشه او د هغو دسیسه باید عملي نسي. خو که بیا دا کار کیږي نو یو میډیایي غوغا جوړیږي. نو موږ باید د دښمن میډیا ته، د دښمن تبلیغاتو ته مواد تیار نه کړو. د دښمن تبر ته په خپله لاس دې وانهچوو. موږ د خپل رعیتو، د خپل ولسو، د خپل نسل صحیح او سالمه نگرانی او رعایتداري وکړو. اسلامي نظام باید د دې وړتیا وښیي چې نه تنها چې نور خلق به دوی ته بورسونه رالیږي، دوی نورو هیوادونو ته، د هغو محصلینو ته، د هغو ځوانانو ته تعلیمي بورسونه ولیږي. دا استعداد په دوی کې باید موجود سي. هغه باید دا په عمل کې وویني چې په دې نظام کې خلق داسې تربیه کیږي چې هغه د خپل مور و پلار اولاد وبلل سي، هغه د جامعې خیرخوا وبلل سي، هغه د راتلونکي نسل دپاره پیشوایان او مقتدیان جوړ سي. هو دښمن غواړي چې اسلام د انساني ژوند د اړتیاو او غوښتنو له پوره کولو څخه ناقص او کم معرفي کړي. داسې وښیي چې اسلام د دې وخت ضرورتونه نسي پوره کولی. نو که موږ د هغو همدغه داعیه ورسره اخلو او تعاون ورسره کوو، موږ به له دین سره هم جفا کړي، د اسلام سره به هم جفا کړي، د شهیدانو سره به هم جفا کړي، د اسلامي نظام سره به هم جفا. د نړۍ هر غافل په اذان ویښوم، زه بلال خو به ولې جهان ویښوم، زه بلال خو به ولې جهان ویښوم.